کد تاجدار پر آخ کری شوی کر خد اخ بکی خودا نو دا مرے بدرلا لکد میمونے دا چڑے لاندے کو بوہ شوی مصطفیٰ ماں دا پتا چھ زمان دا نون جن جہنم شو جہنم استاد استر کو دایا را کرا نن مالا ڈیڑا پتا را کے ماده کپن کم پریدا تا د خپل وجود د پاره تا شک ډیر دی رو ته سمړای او تر سمه ته دشمن کې سره ته دې د پاره سستا خته تا خپل لا سفر باندې چا خپل لا او کنه خپل لا تا دا خپل زد دی ونه کړه دې زتو هغه یو دې نه مریض دی دا غزه پاگل خانه دا تو زمان دا سن زمان دا دی مرتو پسار پسار وطا بوئی وطا تا دا جوان دا بازار خاق سوداگر یه چه تا سر خر سشتا و خیش در سر نشتا تاجدارا ما تا لور پا بدو کنده دا در کرے او نبی در باندی خر سکر دا اگر تا دا پتا نشتا چه زمان بسار تا خاق مار دی سڑے لور سر لور